اوس د بنظیر انکم سپورټ د پروګرام چې دی کنه واه نو زمونږ عموما دا مسله هم ده چې را مونږ وای پښتنو کې پرده دا مونږ داسې پردې والا خلک یو او دا قسم مطلب مونږ داسې یو زمو پرده ماته شو او داسې شو کنه بل طرف ته چې کله د بنظیر قطار لاړ شي او هلته هغه داسې مخکې نه دا ښځې په داسې قطارونو کې ولاړي نو معاشي حالات شته نو که پوخ باندې مونږ خپل چاپېریچل کې وګورو او مونږ خپل مسایل حل کړو نو ولې به زمونږ زنانه دومره بېځایه چې کوم دی په دې ریاست کې دا قسمه دکې وي که نه او ځای په ځای به تاسو ګورئ ستاسو په ځای کې به هم دا حالي دغه پښتانه په پرده کې دننه بې پردې دي مطلب اوس دوی په ښځه ښه تعلیم نه کوي دوی وایي بیا بې پردې کېږي دوی په ښځه ښه تعلیمي ادارې ته نه لیږي نو هغه چې بیا وخت پر تیر سي مطلب یا په کرجن سي یا د بېنظیرې و قطار ته مجبوره سي تا اوله ورځ ګوره د پښتنو په ټولنه کې چې کومې ښځې تعلیم کړی دي ډاکټرې دي یا څه دي یا څه دي یا څه دي کومه بې عزتي یې خاندان ته راوړې ده بیا خو عزت راوړي عزتونه اوس هم چې حساب سره وکړې تر نرانو ښځو ډېر عزت راوړی دی بې عزتیانې اوس هم نرانو جوړې کړې دي بې نران د خپلې بې عزتۍ ملاتړ نه کوي بس پښتانه پر ښځه باچهان دي ته به نه راوځې نه به اسکول ته ځې نه به زموږ په وطن کې ښځه صرف د سپي له مخه ډوډۍ خوري نور یې هم د میلمه له شا خوري هم یې د کوچنیانو له شا خوري هم یې د کور د وګړو د ټولو نرانو وشاته بس صرف دوی پاته شي او سپی پاته شي چې دوی خپله ډوډۍ وخوري بس بیا هغه نوره به سپي ته ورکړي مطلب صرف یې د سپي له مخه خوري نو پر ښځو موږ ډېر زیات ناروا مطلب ډېر زیات شام پر اپلای کړی دی بوګس بوګس شان دا شام په ټولنه کې یو اهمیت هم نه لري که دا شام په ټولنه کې زموږ ټولنه به تر قیامته ډېره په ډیب کې روانه وي څونه خوند کوي چې د یو سړي خور ښه افیسره وي د سړي ښځه د سړي لور یو لویه مطلب پایلټ دي شي بل څه دي شي بل څه دا نه شي جوړېدی دا ګر جان د ښځې ارڅه کوی سي زموږ هغه یې نه سي کوی دا زموږ ښځې چې د بېنظیرې دفتر له وړي لکه انجن ګاسلیټ به دې ورسره اخیستې بیا د یوې ګوته په پسپه کړې د پولې بیا یې دا ګوتې وروره نه هلته یې پر هغه ماشین یې نه اخي د چا هغه شوی وي د چا هغه ججې وي د چا هغه څه وي بهرحال دا ګوتې باید موږ به خپلې ترخاو ته نودي کړو که نه نو پښتنې ښځې باید د خپل اقتصاد خاوندې سي بیا ټولنه سمېدای سي دا د بېنظیرو په پیسو ولکه یا ګوړه وشوه یا بوره په وشوه یا غولې په وړه څونه ګران دي دا هسې مازې هغه سړی په کرجن هم پیسي او مستقله کار دې هم نه کېږي زموږ د خلک په دې ښځو پورې ټوکې هم ډېرې بدې بدې ټوکې کوي که نه مطلب یو دا خبره کوي چې را د ښځو پوزه نه وی نو ول به خوراکو او دا ډېره عامه خبره ده ټیک شو نو لکه عموما لکه دا داسې قسمه بحث چې په معاشره کې کېږي که نه هغه ستا یو ماشومه لور کوي ده او د هغې د مخې ته دا بحث وکړي نو د هغې هغه کانفیډنس چې کوم دی د هغې چې کوم مایوسي کوي موږ خو ګسره زموږ خلک خدا ډیر بد رواج دی ستې خلک تر موږ یو څه پرواړه دي ښځه ته یو څه اختیار ورکړه تر موږ یو ډیر ښایست دی زموږ په وطن کې ما بله ورځ ورته ما پښتانه عجبه شان دي چې لور یې وځي ژل کېږي ټول وایي دا د خدای نعمت دی د خدای نعمت دی مبارک دی څه که نه رحمت دی که نعمت دی رحمت بیا چې لږ لوی شي وایي ښځه پیتنه ده اوله ورځ رحمت وي دویمه ورځ پیتنه شي دا څنګه یاره یا اوله ورځ پیتنه که یا په وروستو رحمت کا یا خبره یوه که موقف یو که بل بیا موږ وایي د ښځې عقل چې دی په پونده کې دی
کنه په بیا هم شکر دی په شزه کې خوشا دی په هغه پوند کې خو یې پساو دی په نر کې ګسه شته نه او چې مزام ته شو د مور د خودلاندې جنت دی د مور تر اچھا تضاد دے رہے پختونوں کو خبر